سلامونه وخت مو په خیر له کندهار ژوندون څخه د دې ساعت مهمه او وروستیو خبرونو ته اشاره غواست. په اروزګان ولایت کې واکمن طالبان وایي چې په تیره یوه میاشت کې په دغه ولایت کې د جنایي جرمونو په تور یې سل کسه نیولی دي. د اروزګان د امنیه قمانداني ویاند هغه ولي قریشي خبر ورکوي چې تازه یې دغه ولایت کې دوه تنه د غلا په تور نیولی دي. د خبر امنیتي کسانو یې د تیرې یوې میاشتې په لړ کې سل تنه غله او جنایي پیښو کې ښکېل کسان نیولي او په وینا یې په اروزګان کې 15 سلنه د جنایي پیښو کچه کمه سوې ده. قریشي زیاتوي د تیرو وختونو پرتله اوس د جنایي پیښو او غلاو کچه ټیټه سوې او هڅه کوي چې نور هم په دې برخه کې هڅې زیاتې کړي. هغه کسان چې د غلا په تور نیول سوي پر خپلو جرمونو اعتراف کوي. په ورته وخت کې د اروزګان خلک بیا له واکمنو طالب مسؤلینو غوښتنه کوي چې خلکو ته د کاري فرصتونو په پیدا کولو کې مرسته وکړي څو د غلاو او نورو غیر قانوني کړنو مخه ونیول سي. له اروزګانه ځو هلمند ته. په دغه ولایت کې د طالبانو د حکومت چارواکي وایي چې دغه ولایت کې د تیرو 24 ساعتونو پر مهال په درو ټرافیکي پیښو کې یو کس مړ شوی او لس تنه نور ټپیان شوي دي. د هلمند اطلاعاتو او فرهنګ ریاست په خبره د هلمند اطلاعاتو او فرهنګ ریاست کې د باختر اجانس مدیر مولوي بخت محمد مزمل نن سه شنبه رسنیو ته وویل چې تېره ورځ ګریش باباجي نهر سراج ولسوالیو کې درې ټرافیکي پیښې شوي دي. مزمل وایي چې په ګریش کې ولسوالۍ کې دوه موټرونو ټکر کړي چې له امله یې اته تنه ژوبل سوي. همداراز د باباجي ولسوالۍ په لویه مانده سیمه کې بیا یو رینجر موټر اوښتی چې پر مهال یې یو تن خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. ښاغلي مزمل دا ونه ویل چې وژل سوی کس طالب وسلوالو کې وو او که ملکي کس وو. مولوي بخت محمد مزمل وایي ټپیان د دغه ولایت بست او ګریش ولسوالۍ ایمرجنسي روغتون ته د درملنې په موخه وړل سوي او حالت یې د ډاډ وړ ښودل سوی دی. دا لومړی ځل نه دی چې په دغه ولایت کې په تیرو 24 ساعتونو کې درې ټرافیکي پیښې رامنځته کیږي. تر دې وړاندې هم ګریش، هرات، لوی لارې ترڅنګ په ګرمسیر او ځینو نورو ولسوالیو کې هم داسې پیښې رامنځته سوي چې خلکو خپل ژوند پکښې له لاسه ورکړی وي. د قطر امیر تمیم بن حمد ال ثانی امریکا ته په خپل سفر کې د ولسمشر جو بایدن په ګډون د دفاع وزیر لوید آستین سره د افغانستان په وضعیت خبرې کړې دي. اخوا پینټاګون وایي چې د دفاع وزیر لوید آستین هم له ښاغلي حمد ال ثانی سره د دوشنبه په ورځ وکتل او د افغانستان په اړه د همکارۍ په ګډون د سیمه ییزو امنیتي مسایلو په اړه خبرې وکړې. پینټاګون په یو خبره کړې خبر پاڼه کې لیکلي جنرال آستین د قطر لامل څخه په افغانستان کې د امریکا د دوامدار ملاتړ له امله مننه وکړه. په دې لیدنه کې د قطر امیر هم ویلي چې په افغانستان کې باید لا ډیر څه وسی. دا په داسې حال کې ده چې امریکا ویلي قطر به یې افغانستان کې ډیپلوماټیک استازولي کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له دې څرګندونو وروسته قطر په کابل کې د خپلو ډیپلوماټانو یوه ډله په افغانستان کې د امریکا د سفارت د کنسلګرۍ د چارو د پرمخ بیولو لپاره ځانګړې کړې ده. د طالبانو حکومت هم له امریکا سره د قطر د شو اړیکو په اړه مثبت نظر لري ځکه پر دوی هم اغیز کم نه دی. او وروستي خبر کې دا لرو چې خیبر پښتونخوا کې ځینې سرچینې وایي چې د تیرو دوو میاشتو را په دیخوا پاکستاني پوځ ځانګړې توګه پولیسو کې د دندې پرېښودو پیښې زیاتې سوې دي. سرچینې وایي د پاکستاني پوځیانو دندو پرېښودو لوی لامل د هیواد دغه هیواد کې ناامني او د پاکستاني طالبانو لخوا د پوځ پر سرتیرو وروستي مرګونې ګزارونه ښودل سوي دي. دا وه د دې محل لنډ خبرونه. تر بیا ښه وخت او ښه چانس.